داستان په فرمایش ته اسن حال لکیږي کدا کې سر د چا په کار ویټي دروازه کې اسن خان سره ملاویږي دکان نمبر 14 او یو خبر وای چې تشکیږي
چې کوي زما بادار باچا ویل د پرانکې نیمان ګلونه ما ته راوړه ګلان ورته راوړ بیا پشمار باچا ویل د کسا په لاس یې ورکیا او چې دا ملکې مونږ خلاص شول د تا د بالکا مې د کسا چابکلا وقار د باچا څنګه په وخا باج چو اور نشته د غلګ تیار ول دې وخي او لا تا پواز وتا د يم ډیر تاسې ول کوي قار د باچا مې دې ملنګ للو ور کړا درته وای پر ذات کله ګار Yeah.
خمار سرگ چاپ دورو مہان بار جڑو والا بنگ جانا نیرو لکھو مکان کی وشتو منار بار جڑو Come on.
خشو خلو با بیا گروز در روینا اوگه با خار تا تا در کمان تا حرامی بوجرو آئے حلنا de corda blanca se de men que mueve corda que les na باز تو بنگلہ کے اوپر یاد خیگی یا مریضان یا میند ملک زنا صورت جار از میند شو وہ پنی مشبو بدد چاس پیزغ لبینا خور میں شور بے کما تا دمری تو غیرت میں ولیدا لکپ پڑی چس پہ غلو چمینا دمری تو غیرت میں